یو سی سیون ڈویژن میجر جنرل عادل افتخار وړایچ له مرستیال کمشنر شمالی وزیرستان سره لیدنه کړې. په لیدنه کې د امنیت ساتلو لپاره د متقابل همکارۍ د ودې او د خلکو د ستونزو د حل لپاره په اغیزمن وړاندیزونو باندې خبرې اترې شوې. بریګیډ کمانډر ډی آی خان د سیمې د عمومي امنیت وضعیت جایزه اخیستو لپاره د کوه بهار دوره کړې ده او د سیمې د خلکو سره د سیمې د امنیتي حالاتو او د ځوانانو د منفي سرګرمیانو څخه د لرې ساتلو په اقداماتو خبرې اترې شوې. د جنوبي وزیرستان په شارجه کلي کې ونګ کمانډر له مقامی علماو زده کوونکو سره لیدنه کړې. په دې لیدنه کې د علماو د رول او د اسلامي معتبر تعلیماتو د ودې په حق له خبرې اترې شوې تر څو په سیمه کې امن یقیني کړل شي. د کورم په علي منګولا سیمه کې سیمه ایز کمانډینګ افیسر د تری منګل کلی دوره کړې. په دې لیدنه کې له عامایدینو سره د سیمې د ستونزو د حل په اړه خبرې اترې کړې او اړمنه کورنیو ته یې د راشن پیکیجونه ورکړې دي. په چترال کې د بروغل درې د سیمه ایز ونګ کمانډر او عامایدینو ترمنځ جرګه شوې. په دې جرګه کې د سیمې د پرمختګ او خوشحالۍ لې لپاره په ګډه د کار کولو لپاره په اغیزمن وړاندیزونو خبرې اترې شوې. په لکې مروت کې د تاج بخیل په سیمه کې د پاک پوز له لورې د مقامی زده کوونکو د اسانتیاو لپاره ګورمنټ های سکول تاج بخیل ته نوې فرنیچر ورکړل شوې. د اورګزی په ارغنجو سیمه کې د امنیتي ځواکونو لخوا ویډیا طبي کیمپ را جوړ کړل شوی و چې پکې له 900 څخه زیاتو ناروغانو ته ویډیا درملنې ورکړل شوې.